بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم درس نمبر 5 پائی درس نمبر 5 پائی نند پائی تذکرہ کی چھپائی سے تو پائی نشان لگاؤ پائی کا نشان لگاؤ بھائی نند پائی نشان بل شهد التولى غوا زاوية انجل انجلش كي وطا انجل وي تراي انجل مسلس دوست براش زاوية كي اقسام دا دري خبر انن ذكر كي گي فاي زاوية او دا زاوية اقسام دا زاوية چه کما دا دا پیجاندل ډیر ضروری سیز ده ځکه وروستو به راځي ټرای انګل مثلث نو په مثلث کې به بیا د زاویو تذکیرې کیږي نو دلته دا خامخا زده کړئ مولي صاحب دلته یو اصطلاح ما اولنۍ ولیکه د پای پای چې کوم دی دا د یو سیز نوم دی د دایرې وګوره دا دغه برابر دی د دایری او د دایری د قطر په مابین کې کم نسبت دی دایره او د دایری د قطر په مابین کې کم نسبت دی نو دایره او د دایری په مابین کې نسبت دی 3.14 دایره او د دایری د قطر په مابین کې نسبت دی 3.14 د دې نسبت نوم دی پای صحیح دی هلکه دایره جوړه کړه خوش تا ورسره ونیس یو قطر ولا غوا تر کده دې موږ ته مرکز باندې یو قطر تیر تا یو تر نه سم د قطر تعریف تا ته ما کړو چې قطر هغه خط ته وای چې په دایره باندې څه کیږي دایره باندې دوه نقطې خپل منځ کې میلاوي او په مرکز باندې د قطر وای او بله اصطلاح وه د وتر نو دا خو په دایره باندې دوه نقطې خپل منځ کې میلاوي خو په مرکز باندې اوس مسله دا ده چې د دې دایرې چې دې ته محیط الدایره وایي د دې دایرې او دا منځ کې چې دا کوم قطر دی دې کې به کوم نسبت وي یعنی دا محیط الدایره به د دې قطر نه څومره غټی د دې دایرې چې دا کومه لکیره ده دا به د دې قطر نه څومره غټی نو دا به ته غټی 3.14 د دې مطلب دا دی چې دا قطر دې د دې ځینه داسې راواخلي او دا ته په دې دایره باندې کیږي او داسې تاوې
نو دا قطر به درې ځل کامل تاو شي او په څلورم ځل باندې به 14% تاو شي. مخکې مونږ درې نظامونه وویلي، درجاتي نظام او ګریډین نظام او ریډین نظام. نو په ریډین نظام کې مونږ نسبي قطر راوستی و. مونږ ویلي وو چې دا نسبي قطر په دې محیط الدایره باندې تاو شي، نو دا به شپږ ځل کامل تاویږي او په اووم ځل باندې به 28% تاویږي. ګوره هغه نسبي قطر و او دلته کامل قطر تاو شو. نو چې نسبي قطر 6.2 تاویږي خو کامل قطر به د هغې په نیم باندې تاویږي. 6.2 چې په منځ باندې نیم کیسه جوړیږي، 3.14 جوړیږي. نو دایره مولی صاحب که غټه یو کواړی، خو د هغې قطر چې کوم دی د هغې نه به دایره 3.14 غټه وي. دا ټوله ځمکه چې څومره د ځمکې سطحه ده، دا ټوله ځمکه یوه دایره فرض کړه. صحیح شوه، دا ټوله ځمکه یوه دایره فرض کړه. د دې قطر به چې کوم دی 3.14 د دې ځمکې نه غټ شي. نو که وړه دایره وي د هغې قطر به وړوکی وي، او که غټه دایره وي نو د هغې قطر به غټ وي. نو دې نسبت ته دوی پای وایي، فلکیین دې ته څه وایي؟ دې ته پای وایي. او بیا د دې پای دپاره دا نشان پی جوړوي، دا نشان. نو چې کوم ځای کې دا نشان راشي، دا نشان بس ته پوهیه شي چې دا اشاره ده نسبت ته په مابین د قطر او د محیط الدایره کې. صحیح شوه که دا اشاره وي نسبت ته په مابین د قطر او په مابین د محیط الدایره. دا اسانه خبره وه، په دې باندې ورسېدل. دویمه مسله وه د زاویې. زاویه څه ته وایي؟ علامه قوشجي یو کتاب لیکلی دی، قوشجیه. د هغې په شروع کې د دې زاویو بحث کړی دی. هغه وایي زاویه ګوشه راګویم، زاویه ګوشه راګویم، زاویه ګوټ ته وایي، ګوټ ته. خو خیر دی، دا خو د هغه یو لغوي معنا یې کړې ده. د فلکیینو په اصطلاح کې زاویه څه ته وایي؟ په انګلیش کې ورته انګل وایي، ټرای انګل مثلث ته وایي. په هغې کې هم زاویې وي که نه، انګل سپوږی وي، دا صرف انګل دی، ټرای انګل نه دی. نو زاویه په انګلیش کې ورته انګل وایي. دا څه ته وایي؟ د دې دوه تعریفات شوي. یو تعریف داسې دی چې دوه مشترک الرأس غیر همخط غیر متوازی خطو چې جمع شي د هغوی بعد ته زاویه وایي. صحیح شوه. شرط پکې څه دی؟ مشترک الرأس. دویم، غیر همخط. زه به استاد ته وایم چې هم خط څه ته وایي. غیر متوازی. درې شرایط پکې دي چې دوه مشترک الرأس خطوط وي، او غیر هم خط وي، او غیر متوازی خطوط وي، او دا جمع شي د دوی په مابین کې د فاصلې ته زاویه وایي. هم خط او متوازی خطوط د دې تعریف ما تاسو ته کړی. هم خط څه ته وایي مولي صاحب؟ شاده، څومره ښایسته او آسان او سهل او سمپل تعریف. داسې دوه خطوط چې په یو رخ باندې روان وي او علت تعاقب وي، یکې به دیګری وي که نه، نشانې داسې په یو رخ روان دي. حالت تعاقب دا معنی چې د یو بل پسې روان دي، دې ته هم خط وایي. نو موږ دلته شرط ولګوو چې غیر هم خط وایي. هم خط به نه وي، غیر هم خط وایي. مشترک الرأس، مشترک الرأس دې ته وایي چې په یو ځای کې دواړه داسې جمع شوي.
سر د دوانو یو او دا خطوط بغیر هم خطوی او غیر متوازی خطوط بی الکه متوازی خطوط څه ته وای شهادت تعاقب نه بس دو خطوط بی په یو رخ باندې روان بی خو علت تعاقب نه بلکه علی السویه علی السویه که تاسو ته ما مثال پیش کړو لکه دا دوا نو دا دوه خطوط دي په یو رخ روان دي او علی التعاقب نه دي یکی به دیګری نه دي چې یو مخکې یو بل وروستو بلکې علی السویه دي علی السویه برابر روان دي نو داسې دوه خطوط چې سر یې مشترک وي او هم خط نه وي او متوازی هم نه وي نو د دوی دواړو په مابین کې د بعد ته زاویه وایي لکه زه به داسې وکړم داسې دا دوه خطوط دي دا یې سر دی دا یې دواړو شریک دی که راس دا د دواړو سر دی هلکه دا بوټ دی پکې راوستی دی نو دا شرط خو پکې رالو مشترک الرأس دی او غیر هم خط دی هم خط دی هم خط دی غیر هم خط دی او متوازی خطوط دی غیر متوازی خطوط دی داسې دوه خطوط چې مشترک الرأس وي غیر هم خط وي او غیر متوازی وي د دې دوه خطوطو په مابین کې چې دا کوم بعد او فاصله ده لکه دا چې کوم ځای کې ته فرض کوې بس هغې ته زاویه وایي لکه دا بعد دی دا فاصله ده دې ته زاویه وایي صحیح شوه خو دې ځای کې وړه ده او اخوه ده زاویه په مزه مزه باندې غټېږي صحیح شوه دام زاویه ده دام زاویه ده دام زاویه ده دا یوه زاویه ده خو لاندې وړه ده او بره غټه ده د زاویې په تعریف باندې پوه شوی دا د زاویې تعریف دی ولې خو دا خارج دی د دایرې نه دا خارج دی د دایرې هلکه قاري صاحب محترمه په دایره کې هم زاویې راتلی شي په دایره کې څلور زاویې څو زاویې څلور زاویې یو قطر داسې راکاږه زه به دا فرض کړمه شمال دا شمال دی دا جنوب دی دا مغرب دی دا مشرق دی نو یو قطر هم راکاږه شمالا جنوبا بل قطر راکاږه ته شرقا غربا څو زاویې جوړې په هره دایره کې څلور زاویې وي د زاویو مقدار مختلف وي خو که دوه قطره په دایره کې راښکلی شي نو څلور زاویې ترې جوړېږي او دا هره زاویه 90 درجې ده ولې ټوله دایره 360 درجې ده نو 360 چې په چار تقسیم کړي دا اره یوه عیسه چې کومه ده که نه دا 90 درجې ده 90 ده 90 ده دغه نصف اعلا ټوله 180 درجې ده او نصف اسفل دا 180 درجې داسې دا کوره چې کومه ده دا 180 درجې ده ته یې په دې باندې داسې کټ کړه دې باندې داسې کټ کړه نو چې په دې دې کټ کړه نو د دې کورې دا بره حصه 180 درجې ده او لاندې هم څه شی ده 180 درجې ده لاندې هم 180 درجې ده نو په دې باندې زه څو دایرې راکاږمه چې دا ټوله 360 درجې جوړه شي په دې باندې به زه راکاږمه 180 دایرې به پرې راکاږم 180 دایرې به پرې داسې راکاږم که نه 180 دایرې لکه داسې داسې یادم داسې داسې 180 نو چې 180 دې پرې راکړې او داسې په منځ دې نیم په ایک سو اسی دی طرف تا خطوط شو او ایک سو اسی خطوط دی طرف تا شو دایره خو ایک سو اسی دی چولی خو دا بال چه تا پا مرز بانه دسی نیم کنو دا دایره پا مرز بانه نیمی شوی کنه ایک سو اسی خطوط دل ترارل او ایک سو اسی خطوط دل ترارل
دا هر خط یو درجه ده دا از ما په دې خبرو تاسو مشینه لکه دایری به سوره ګوره دا موږ په دې باندې شپږ دایری د سیر خپل دي نو دا برجونه سو جوړ شوی دي دولس جوړ شوی ځکه چې دې خو موږ دا یو خط فرض کوو دې خو بل خط فرض کوو دا دایره چې په ما باندې نیمه شي خو دوه خطونه شو کا نموري چې ته په دې باندې 180 خطوط ته سیر راکاږه نو چې 180 خطوط دې پراخ کړو دا دې په ما باندې نیم کړه نو 180 لکه دا دایره یادو دایره 180 راکاږه نو چې دا دایره په ما باندې ټولي نیمې شوې نو د دې دایرو نیمې حصې بره پاتې شوې او نیمې حصې لاندې پاتې شوې دا نیمې حصې چې بره پاتې شوې دا 180 خطوط دي او دا لاندې چې پاتې شوې دا 180 خطوط دي نو دا ټولي 360 خطوط شو دا 360 خطوط چې کله دا 360 درجې دي دا څو درجې دي 360 درجې قاسم مولي صاحب د سی پی 180 خطوط راکاږه د سی پی 180 خطوط راکاږه د سی پی مخکې هو د سی پی د سی پی اوس پی د سی پی راکاږه نو چې د سی پی راه کل به دی په دې باندې د سی کارت کړه د سی پی او هیڅ نه په دې باندې کارت کړو یې په دې باندې کارت کړو په دې کارت کړو په دې کارت کړو نو به دغه شانتي د سی بکو دا دا دایره براوړي دا دایره دا یو په دې کارت کړه باندې نو 180 خطوط دی فارل او 180 خطوط دی فارل دا 360 درجه شو به هر حال دی وګوره دایره کې درجاتي نظام کې 360 درجه نو په دې دایره کې چې دوه قطر راخ کله شي سو زاویې شو نو دانه به درجه شو دانه به درجه شو دانه به درجه شو دانه به درجه شو کده سید سینې مې نه هم دا 180 او دا 180 او کده سید سینې مې نه دا 180 او دا 180 مثال یو مغه د بال لې بس کده سید نیم کو نو دی او دی طرف ته 180 درجه او چې د سې د نیم کانو بر او لاندې 180 درجه ته شو کان لکه دا شمال یو دا جنوب دی نو شمال او جنوب باندې دا راځه نو چې دا د دې سره راځه نو دی خو انې څه پوه دی خو انې یا په مشرق او په مغرب باندې د سې کټ کد سې کټ کټ نو نیمه دا او نیمه دا ته شو مالا ما سے ویری مالا کد زاوی تعریف شروع کلے دے دے زاوی تعریف میں شروع کلے دے ہو یو تعریف میں تا تا وہ کد دائرے نہ باہر اس دویم تعریف سے تا تا کوما دا آغا زاوی چی کما پا دائرہ کی دن نبی دن انو دوی دسی تعریف کئی چی زاویہ پا دائرہ کی دیتا وائی چی دا مرکز نہ دو خطوط روان شي او په محیط الدائره باندې ودرېږي لکه یو خط به د دې نه د ستاره روان کې دیږي پورې او دا بل خط به د دې نه د ستاره روان ها یو د دې نه د مرکز نه د سی روان شو بل نه سی روان شو چې د مرکز نه دو خطوط روان شي او محیط ته ورسي د محیط دغه حصہ چې کومه په دې دوه خطوطو کې رااله زاویه ده د محیط دا حصه د دې نه دې پورې دا حصه دې ته قوس وي دې ته څه وي قوس دې ته قوس وي دا قوس د دې نه دې پورې څو درجې دي 90 درجې ولې دا ټوله دایره 360 درجې ده کنه نو چې دا موږ سلورو حصو ته تقسیم کړو نو دغه هر قوس 90 درجه راځي نو چې د مرکز نه دوه خطوط روان شي او محیط ته ورسي د دې دوه خطوط په مابین کې چې د دې محیط کومه حصہ رااله چې هغه یو قوس دی او هغه 90 درجه دی دغه قوس چې کوم دی دا زاویه ده نو موږ به تاسو ته د زاویو مقدارونه وایو لکه دا زاویه چې کوم دی 90 درجه ده او دا زاویه دومره درجه ده دا درجی په اعتبار د دې قوس سره وي اوس کومه داسې وګو کنه طالب جانا د دې جنا په دې منس کې بل یو کرخه د سیرا کوي دې خو دې زتا نو دا کرخه نه دا بل منګه د سیرا کله د دې دوو کرخه په مابین کې دا قوس سو درجی دی دا په اعتبار د درجی دی او د دې کرخه او د دې کرخه په مابین کې دا قوس سو درجی دی
نو دام زاویه ده دام زاویه ده د دې زاویو مقدارونه ده په اعتبار د دې قوس د محیط الدائري سره چې دا قوس څو درجه وي نو دا زاویه به هغه درجه وي خدای پاک اوس که زه په دې کې دوه خطوط راکاږم دوه خطوط نو دا سلور زاویه شوي سلور زاویه شوي ښه دوه زاویه چې موږ جوړې کړې نو 45 راغلي او چې سلور زاویه جوړې کړو نو دا به څه راشي بیا به دا 45 په منځ باندې نیمه شي 22.50 بالکل 22.50 یعنی دا 45 په منځ باندې نیم کې څه راځي 22 خو کامل دی او دا یو په منځ باندې نیم کنه 50 کنه یا پنج مو ویلی شي 10 بیلکل او یا به 50 شو نو دا منګه به د دې زاویې مقدار وایو چې دا زاویه 22.50 ده دا مقدار دې څه نه معلوم کو دا دې د قوس نه معلوم ها نو د زاوی تعریف یو د دایرې نه خارج شو او یو په دایره کې داخل شو د مرکز نه چې دوه خطوط روان شي محیط ته ورسي د دې دوه خطوطو ترمنځ د محیط قوس د زاویه وي د محیط قوس د زاویه وي ها د زاویې درې اقسام د هر شی اقسام چې وي اپا دو قسمه دی دا دا قضیه که یه کپی تا دوار کنه که دا سر شیده دا سر کنه دا سر کنه بری دوری دا مامای دا پاسی بود قرآن هم زیدی دا سر دا قضیه که دا باشی خاگورا ها دا هر شی دا هر شی چې کوم دی اقسام په دوه قسمه یو د شی بنیادی اقسام او یو د شی زیلی اقسام بنیادی اقسام او اقسام اولیه وي او زیلی اقسام او اقسام ثانویه وي الکه قضیه ابتداء په شو قسمه ده په دوه قضیه هم یو قضیه شرطیه ایشوا قضیه هم یو یغی توی چې پای کې حکم شوی په ثبوت د محمول لپاره د موضوعیه په سر د محمول لپاره او قضیه شرطیه هغه ده چې داسې نه وي دا خو بنیادی اقسام دي اوس د دې قضیې حملیي چې کوم اقسام دي هغه به ذیلي اقسام د قضیې وي دې ته ذیلي اقسام وایي اقسام ثانویه قضیه حملیه بیا په څو قسمه ده نو دې کې شپږ تقسیمات دي څو تقسیمات شپږ نو اقسام د قسم د شی دا زیلی اقسام دي او قسم د شی بنیادی قسم د شی نو موږ پیل د زاویې اقسام اولیه وایو نو دا هم یو توس په حساب کې ویلي زاویه بنیادی اقسام چې کوم دي درې دي یو ته وی زاویه حاده دریمه ده زاویه قائمه دریمه ده زاویه منفرجه دا هو تاسو ته پته ده اسان دي حاده قائمه منفرجه شو اقسام شو؟ حاده قائمه منفرجه زاویه حاده اکیوت انگل انگلیش که وطا اکیوت انگل وطا او قائمه رایت انگل او منفرجه اوبتوز انگل زاویه حاده غی توی چی هاگه ده نبه درجه نکمی ده نبه درجه نسوی کمی ده هر زاویه نبه درجه ده مچه کمی نو بس دی خواهی را کاغا پا خدا پا کسی را کاغا نو ده کم شو که زیده شو کم شو الکه ده نبه درجه و نو بس یو تیس تیلا رسو پا دی شو دا شایی چه دا سی ساٹ پین ساٹ درجه دا با من کسیم دا پترگی چه دا سو درجه ده نو دا سرکوز یا دسی شی ده پاره ده دا طول 180 درجه ده دا طول سو ده 180 نو دا پیده سی که ده کنه دا پیده سی که ده که ده پی خودو ها چه دا ده پی که خودو نو طالب جانا
ایک سوا سی کم جگی جی کرے رہے جدا ہونی شکا نانا دے سر پر مکان دس بیس تیس چالیس پچاس ساٹھ ستر اسی صحیح شوا اسی اسی شوا نوست یہ سڑے پدی سی بان داتا سکتے چیر یارا ہو دا گوری نے دا کر حتا ستخ کری دسی انک سیدہ تلی دا او دا دی خورا والی دا نر بیدر اگی دا چیو سڑے پدی سی بان دسی کر خرا کر گی دلتا خو نمبر اشتا کنا نو دا تیس درجی دا شو درجی دا تیسی نکلے دے کنا دا تیس درجی شو دیچ پدیزی دیسی کن خراپا کلا نو دس بیس تیس چالیس دا چالیس درجی دا دا درجی دیزی کی دا دیگی کلی دی ایک دو تین چار پانچ ست چه دا دیس را یو بل دی دا سی ولگی نو دا دو دی گانی پورا دایرا شوا دا دو دی گانی پورا دایرا شوا او دا دا ټول دایره دا د اینی په دې درجه باندې تقسیم کړې ده کنه د دې ځینې شروع کړې ده کنه د دې نه نه شروع کړې ده نه شروع کړې یو تین چار پنج سات آٹھ نو دس دا غټه پر خدا دش یو بل نه دا په دې دی باندې معلومی پس باندې معلومی ګوره دا نه به چې کوم دا بالکل په دې کر خدا باندې دی د دې ځینې به چې کوم دې دا شروع شونه دا نه به درجه ده لریکا خان زاویہ حد باندې پیشوی دا لکا د 90 درجه نسی وای ک کمای ک برابر کمای دا کم اکیوٹ انگل زاویہ قائمه دا پورا 90 درجه پورا 90 درجه دا پورا 90 درجه پورا 90 درجه او اوبتوز انگل منفرجا دا د فرج نه دی د فتح را کولو دغه ته وینا ها زاویه منفرجا چې د 90 درجه نه سیوا وي چې د 90 درجه نه سیوا نو دا به د 90 درجه نه څنګه سیوا کو دا به د سیوا کو چې دا وران ته کنه دا په خپل سیوا شو سیوانش سیوانش نه به درجه خدا شو او چې ډی پکې د نو دی خو سره نور جمع کړ نو دا اوس بس 30 سره نور جمع کړ نو دا ټول شو شو دا به د دې کم په شل درجه دی بس دا یې په 100 درجه دی 110 دا د زاویې بنیادی اقسام وس د زاوی چې کما دغه اقسام دي زیلی اقسام نو د تقریبا سو اقسام ذکر کړی دي یو دوا دری سلور انزو شپګ وو اقسام ثانویہ د زاویو ودی وو صحیح وو پہلا با ذکر کو رأسی زاویه ورٹیکل انگل علاقه دا بنیادی دری اقسام ختم شو تیم پو شتا کنه دا تیم شتا دا وران تا دا طول وران تا پس روچه بسته لخیر الکشن تی بطیو آئی رأسی زاویه تعریف دا سده دا سی دوا غیر همخط خطوط چې د هغې سرونه خپل منځ کې میلاو شوي وي نو د هغې په پشت باندې متقابلو زاویو ته رأسی زاویې وایي نو شرط پکې دا دی چې دوا غیر همخط خطوط غیر همخط خطوط وي او مشترک الرأس وي متقابلی بی وسرا شها مثال ادا سے سو زاویش بی سلور وائے کنا سلور زاویش بی دا خود دائرے نا بہر دی مشہ دائرے نا بہر دی نمانگا دا سے تاریخ کڑو چے صحیح شو کنا با
بس دا ځان له فرض کو دا ځان له فرض کو دا ځان له فرض کو دا سلور زاوی شو ګوره دا هم خط دی دا هم خط خطوط دی دا خطوط دی کنه دا هم خط دی غیر هم خط یو بل نه کټکی او متوازن یو بل نه کټکی دا خو یو بل کټکی دی کې تقاطع موجود ده دا هم خط نه دی او مشترک و راس خودی کنه دا دوان اینی دید که پده یو سر که شدیک بود دا ای سر دی او دا زاوی با متقابلی بینو تاری با دتا پی نمبری واچه و دا یو زاویه دا ایک پی بولی کن دا دوی مزاویه دا دو پی واچه و دا دره مزاویه دا تین پی واچه و دا سلوره مزاویه دا چار پی واچه و ایک دو تین چار دی پی واچه و غیر هم خط خطوط دی مشترک و رأس دی وز دلتا متقابل زاوی براخلی مدیتا برأسی زاوی وی لیکن متقابلی کمی کمی دیالا کدائی که چار متقابلی دی جی یو بلتا کمی مخامخ وی قبیل مخامخ دا ایک او دو یو بلتا مخامخ دی و ایک انا دیکھ کم کم یو بلتا مخامخ دی ایک او دو ایک جماعتین دا رأسی زاوی شوی او دو جمع چار دا رأسی زاوی شوی قدیبانی پیشوی دو غیر هم خط خطوط بی مشترک و رأس بی سیشوا نو دا دی پا پوش بانی چه کمی زاوی جوڑی گی متقابل و متقابل تا رأسی زاوی و پا پوش بانی خوی صدور جوڑی گی دا اولنه قسم شو زاوی متصلی چا ته وی چې دا غي راس او یو ضلع شریک وي متصلی زاوی دا چا ته وی سبې شریکی یو سر به شریکی سر به مشترکی او دویم یو زلع به شریکی زلع پی جنی زلع متوی و بازوم ورتوی دی خط تا بازوی کن دا خط نده دا بازو دی او دی تا زلع موی او دی تا حدم وی حدم دا دی دا وجه نا تحریری اقلیدیس دا مربع معنا کوي مربع څه ته وایي ما احاط به حدود اربعه احاط به حدود اربعه چې سلور حدود په احاطه کړی نو حد دا څه ته وایي خط زلع ته وایي بازو ته وایي د دې مثال به داسې شي سو زاوی دی دوا ایک او دو دا زاوی متصلی دی ولی دوا نشرایط پکشتا دی یرا سریم شریک دی دای سر دی یو زلیم شریک دی دوا نو زاوی یو این دا یو زاوی دا دا دویم زاوی دا دوی دا سر دی دی زاوی دا سر دی یا دی خطوطو یا ما پرسکوه دی زاوی دا سر دی نو سریم شریک دی او دا وځي دا یو زلم شریک زلم زلم شریک کما زلعي شریک لا نه نه کنه بارا چې دا بارا تدری کو نه لکه زاوی جوړې دي شي او چې دا لاندې تدری کو بیم زاوی جوړې دي دا چې ته شرا کاږي کنه دا چې ته شرا کاږي نو کدا لاندې سي فرزیم وینو دا یو زاوی شو دا بیم زاوی شو لاند یاسی فرضی چې توبه شله کدل تم دینو دا څه شه دی دا دو زاوی دی د دې د وجه نه دی کې شریک دی ها دا کې شریک نه دی دا بر چې پر حقته شوی دا شی نه دی دا شی چې په بر نه راکته شوی دی دا زل عدا دا بازو دی دا حدود دا خط دی دا حد دی په دې کې د دوه زاوی شریک دی نو په یو سر کې شریک دی
او په یو بازو کې شریک دي په سر کې هم شریک دي او په بازو کې هم شریک دي دا وران ټولې ګړی وړې خبرې کوي یار دا څه وایي یار متقابلې زاویې دا به دا چې کوم دی دا دغه نه دی دا کافي دا خو دې دې ظالم ته نوټیس دی سمې خرابه کړې ده دا به زه کې کوم اتا چې کوم نوټیس دغه کړی دی په هغه لږ تازه دی هغه راوړه نو دوی به دې ځان له خلکونه وباسي دا د یادو کار ټیکنی ده چې تاسو ته اوس داسې پراتې وې که نه دا نوټونه چې تاسو داسې پراتې وې نو بیا به له ډېره مزه بیې درکوړې دا اوس وایي کار دی نو تاسو پیسې نه روباسئ نه پچاس پچاس ورو باسي کنه چې دینو ته نو کې ورکړي چا به پچاس پچاس ورو باسي ځان شمار نه جوړوي دا کار وي دی رحماني ولا څه وشو پسې باقي بل به در کو د نن ځان سره وړي کا د نن ځان سره وړي کا نو می وړي کا څه څه نوم دی نوید وای کاله کا زیاده زیاد نوم دی رانه یې وړي حالا کدا په کې څل وسوي ها شری کې دی ها ولی دا وسد چې سبا راځي کنه چې نو په نظام سره اوري ولی دا اسد الله دا که څه کمې نه نه پکې مونږ هم پکې سبا ولی ولی دا رحیم خان حیات الله یو دي تاسو مشته تاسو په څه مشته دا څه په څه دا په خیر کې ده به نه لږه کې نه دا وې حالت کبه ولا عرب تا 50 50 را وړي عرب تا طالبا رأسی زاوی مشوی زاوی متصلی مشوی و زاوی متقابلی دیو مسلس زلعی تا چکم زاوی مخامخوی نغی تا زاوی متقابلی وی دیو مسلس زلعی تا چکم زاوی مخامخوی صحیح شوا ندغ زاوی تا زاوی متقابلی وی لکه زبا یو مسلس جور کنم مثلث کم دی هغه بل را دا مثلث دی د دې درې ضلع دي څو ضلع دي درې زبا دې ضلع ته نمونه کې د مدد ته ولیکه اے دته ولیکه بی دته ولیکه سی او درې زاویې لري څو زاویې لري درې دا کا 1 دا کا 2 دا کا 3 دلتا دری زلع دی یو زلع چکم دا اے بی دا خدا اے بی
دانه دا خط د دې نوم شو اي بي صحیح شو دا بل ازران دا بي سي ده څه شي ده بي سي او یو دا سي له دا د اي نه ته اي سي اي بي سي اي اي سي وای کنه یا بي سي اي ما تو وای دا زیر ای کوم کنه ها بي سي اي سي وس زاوی متقابلی ستوی د یو مثلث د مثلث یوی زل ایت چې کوم زاویه مخامخ وي نو دغه زاویه متقابله ده ګوره ها د تدریج زاویې دي د زل ایت کوم زاویه مخامخ ده اوله د زاویو ځان له نمونه دي اوله لکه ای بی دا زل عدا د ته کوم زاویه مخامخ ده اوله زاویه خودی گوتونو تا وی زالیمانو دی گوتونو تا وی یه دا به بیخی پختو میده تو بیلی دا گوتون ها ندیش ای بی دیتا کم زاویه مخامه سی وان زاویه ایک زاویه تا مخامه او بی سی تا کم زاویه مخامه تو او ای سی تا کم زاویه تری نو دلتا دری زاوی دی یو زاویه دا خاوری غلط شو ای بی جمع دو دا یو زاویه دا صحیح شو یا ای بی مساوی دو خود دلتا دوی دا نشان بگوره ای بی جمع دو دا یو زاویه دا ایک دا غلط شو ایک دا جن کسان گا سنو آئے اے بی جمع ون خواہ بلا زاویہ صدا بی سی بی سی جمع دو جمع دو او بلا اے سی جمع اے سی جمع تری دا دری زاوی متقابلی شوید دا مثلث یوی زل عطا چې کومه زاویه مخامخ وي نو دغه زاویه متقابله ده اوس دا خو زاویه ده خو متقابله ده چاته مخامخ ده چاته دغه مذکورې زل عطا نو زل عبه مسره لیکي او زاویه به م لیکي نو بیې بله دی کار اله به دې کار توله کېږي دا ټول دوه اقسام دي درې مې درته وویلې ها راشي زاویې متصلې او زاویې متقابلې څلور به انشاءالله سبا لولو ها اللهم دا پوست کچاله چلوړي ګورې ګورې تراشه